بسم الله الرحمن الرحیم. د ګریډ 5 میتھمیټکس سټوډنټانو السلام علیکم، خوش آمدید، په خیر رالی. هر کله تاسو ته وایو هر کله موږ سره اوسئ. خیبر پښتونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور کې د دې بک موږ درېیمه ویډیو تاسو ته جوړو او په دې کې موږ تاسو ته دا ښایو چې یو د میتھس یوه هندسه ده چې هغه په 7 نمبرو یا ډیجټ باندې مشتمل ده. هغې له به په ورډز کې نوم څنګه ورکوو. په ورډز کې ما تاسو ته 13 ویډیو کې ورډز ویلو چې ورډز څه ته وایي. صحیح ده؟ د هغې نوم به څنګه ږدو، لکه ماشوم چې پیدا شي د هغه نوم کېږدي که نه، دغه شان یو هندسه ده، د دې نوم به څنګه ورډز کې موږ وایو. ټیک شو؟ دا ایکسرسایز 1 دی، دا به موږ کوو، خو د دې نه مخکې لږ تاسو ته یو څو خبرې کومه، دې باندې ځان خامخا پوه کړئ. ټیک ده بچیه؟ په بله ویډیو کې موږ ویلي هم دی، او بهرحال دې باندې چې موږ ځان پوه کړو نو موږ ته به اسانه شي. یاد ساته د ښي اړخ نه پهلنۍ هندسې ته به موږ څه وایو؟ ونس وایو که نه. دویمه هندسې ته وایو ټنس وایو. درېیمې هندسې ته وایو هنډرډس. ټیک شو؟ دا موږ ویلي دي. څلورمې ته وایو 1000. پنځمې ته وایو 10,000. شپږمې ته موږ وایو 100,000. اوومې ته موږ وایو میلیون. ټیک شو؟ نو د پهلنۍ کوټې ته موږ وایو ونزه، ټنزه، هنډرډزه، 1000، 10,000، 100,000، میلیونز. او د کسانو ته پکې وایو خپل خپل نوم به دې کسانو ته موږ ورکوو. د کوټ ګوره اوس مثال کے طور پر دا موږ سره داسې یو ټیبل دی، په دې کې اوس دا نوم به موږ یو انسې ته څنګه ورکوو. د هغې دا طریقه ده. ښه ځان پرې ښه پوه کړئ، ډېره اسانه ده. ښه دې ته په شریکه باندې دریو ته بیا 100 وایي. تاسو ته یاد دي ما ته بله ویډیو کې ویلي وو هنډرډس. دې دریو ته په شریکه باندې ګوره 1 2 3 4 5 6 7 دې دریو ته وایي تاوزنډس. او 1 2 3 1 2 3 دې دریو ته وایي تاوزنډس. او دې ته وایي میلیون. دې کې نور هم شته. ښه دا د دې کورونو نومونه دي. دا ورکوټی کور دی، د دا نوم دی. دا ورکوټی کور دی، د دریو کوټو د دې دا نوم دی. دا یو کور دی، په یوه کوټه مشتمل دی، د دې دا نوم دی. ټیک ده بچیه؟ دا د کوټو نومونه دي. ټیک شو؟ دې کې چې کوم کسان دي، لکه زه به ویم چې دلته موږ سره راغی 4 2 3 5 1 0 2 یا 8 رالی. اوس د کسانو له یعنې د نمبرو له ډیجټ له به موږ نوم ورکوو. دوو څیزونو ته به ګورو یا دریو ته. اول به وګورو چې دا نمبر څه دی، کوم نمبر دی. یو خبره نمبر، دا نمبر دی څه، دا ډیجټ دی څه. دویم د کمرې نوم یې وګوره چې کومه کمره کې دی، د میلیون کې دی. نو هلکه تا ته پته لګي د میلیون کې دی. او ورسره چې کوم دی د کور نوم یې وګوره چې د کور کوم نوم دی، هم میلیون دی. اوس پوه شئ که نه؟ اوس یو کس موجود دی، دا د شته نو 8 دی. دا موجود نه دی کور کې، دا کس موجود نه، 0 دی. نو دا به موږ نه وایو. ښه پوه شئ بچیه؟ راځئ چې دې له موږ نوم ورکو. 8 میلیون. 8 میلیون ګوره ورته 8 کوټې نوم میلیون دی، دغه نوم میلیون دی. صحیح ده؟ اوس ګوره چونکې دا کس خو شته نه دی، نشته دی که نه، نو دا کس چې نشته دی نو د نوم ورکولو ضرورت هم نشته. نو دا به منځ کې پاتې شي، 100,000 به پاتې شي. نو 8 میلیون 10,000 او 1000 دی. تاسو داسې وایي چې دا دریم نشته او دا هم نشته. نو ګوره دا موږ سره صرف 15 دی که نه، صفر ته دې خوا دی. ګوره صرف 15 دی. ښکاري ته بچیه؟ دا صرف 15 دی، ځکه صفر چې دی خوا دا حسابېږي نه. ګوره دا 15 دی. نو چونکې دا کس کور کې شته نه دی، نو د ده نوم به موږ داسې نه وایو چې 8 میلیون 100,000 داسې به نه وایو. نه، زیرو شته نه، نو دا ترې پاتې شو. نو 8 میلیون او دې دواړو ته وایي 15. 8 میلیون 15,000 دې سبا اس نه اچو. ښه 1000 دا د کس نوم دی، هغه اس چې ورسره اچو 1000 هغې د کمرې نوم دی. ټیک ده بچیه؟ 8 میلیون دا شته نه دی، نو ځکه دا هندسه ترې ختمه شوه. دا دواړه شته، نو دا دواړه دې ته 15 ویلی شي. دواړه 15 دي. 15 او اخره کې به د کور نوم والي، د کمرو نوم دې مو اخیسته. ګوره 15 10 کې راځي که نه، 10,000 دی. چونکې دا دواړه خپل کور دی، نو دې دواړه خپل نوم به جوړېږي. نو 15 د خپل کور نوم ورپسې واله 1000. نو 8 میلیون 15,000. ټیک شو؟ اوس ګوره بیا داسې وایي چې دا ختم شو، نو څه موږ سره هغه 324 راغله که نه، نو دا موږ داسې وایو 324 وایو. نو بالکل به هم دغسې وایو. 3 کې کس د 100 کوټه کې کس شته، کمره کې کس شته، نو دا موږ سره شي 300 څه به راشي 24. چونکې د دې ټول نوم 100 دی، نو 24 100 به نه وایو، هغه 100 ما دلته وویلو. 324. یوې هندسې له چې موږ نوم ورکوو، د هغه نوم ورکولو طریقه دا ده بچیه. دا هم ورډز کې ولیکلي، دې ته ورډز وایي.
پوه شئ په خبره باندې دا ورډ شو. ان شاء الله بل ویډیو کې به موږ تاسو ته د دې ایکسرسایز نمونه درکو. دا ویډیو تاسو کتله، تاسو پوه شئ په دې باندې، نو ان شاء الله ایکسرسایز به موږ تاسو ته په بل ویډیو کې کوو. تر دې دمه پورې اجازه راکړئ، د خپل ځان خیال ساتئ، ښه ادب او آباد او بریالي اوسئ. الله حافظ.